زه مجرم نه یم، مدعي یم. لیکوال عالمزیب مسید. ژباړن عمر اندیش. لوستونکی مرسل احمدزی. موږ د ځمکني ماینونو پر وړاندې څه وکړل او د دې په بدل موږ څه سزا ولیده. کله چې خلک په 2012 او 2014 کلونو کې د رحمت نجات عملیاتو وروسته خپلو سیمو ته راستانه شو، هر څوک پوهېده چې د کلونو اوږدې جګړې کې به نه د دوی کورونه، نه ځمکې او نه باغونه پاته وي. خو خپل ټاټوبي ته د ستنېدو هیلې بیا پیدا شوې وې. اوس به موږ خپل ژوند په سوله ییز ډول بیا پیل کړو. کله چې بیرته راستنېدل، دوی کورونه، ځمکې او مارکیټ نه درلود، لکه څنګه چې تمه کېده. مګر څه چې اضافه شوي هغه ځمکني ماینونه وو چې پتک فوج د فصل په څیر کرلي وو. که څه هم دوی دا او مختلف تعبیرونه رد کړل. موږ به وروسته په دې اړه وغږیږو چې ولې د دوی خبرې د دروغو او غلط تشریحاتو پر اساس دي. دا د لاریون کوونکي غږ دی چې د ځمکني ماینونو له قربانیانو سره مرسته وکړي. که دوی ته پرته له کوم تاوتریخوالي ډېر اسماعیل خان ته د تګ اجازه ورکړل شي، دا هم غنیمت وه، ځکه چې د سیمې خلک ډېری وختونه شکنجه شوي، چیرې چې څوک د ماین ښکار کیږي. لکه دا د دوی ګناه ده چې ولې دوی د ماین ښخولو قرباني شوي. د ماینونو څخه اغیزمن شوي خلک خورا بېوزلي دي. د وزیرستان څخه د پرلپسې مهاجرتونو وروسته هر سړي چې لږه اندازه پیسې درلوده په ځایي سیمو کې د خپل ځان لپاره دایمي هستوګنې تنظیم کړې. اوس یوازې هغه څوک چې د کرایي کورونو یا کورونو پیرلو توان نه لري په ټول کال کې په وزیرستان کې ژوند کوي، او بیا ورته غریب خلک د ځمکني ماینونو قرباني کیږي. ډیری خلک د څارویو په کاروبار کې دخیل دي او په دې توګه څاروي هم د بېشمیره ځمکنیو ماینونو ښکار کیږي. داسې ویل کیږي چې خدای د هر مظلوم او مظلوم انسان لپاره یو څه ملاتړ کوي. دا د ځمکني ماین قربانیانو لپاره د ځوانانو ملاتړ هم شو. هغه د پوهنتون محصل و. هغه د نورو قربانیانو سره د هغه په معدې د تیږو په تړلو کې مرسته کوله. کله چې به یو قرباني روغتون ته ورسي، نو د هغوی مرستې ته به رسي. په لومړي فرصت کې هغه وینې ته اړتیا درلوده. هغه د قومي زده کوونکو ولسمشر هم و. نو کله چې یې غږ وکړ، زده کوونکي به د وینې ورکولو لپاره راځي. اوس په 2مه مرحله کې له دې قربانیانو سره د مالی مرسته وشي. روغتونونه یوازې په درملو باندې دومره لګښت کړی وو چې دوی د داسې حالت کې نه وو چې د ډیرو څخه دومره پیسې راټولې کړي. دا زده کوونکی به لاړ، څو د قربانیانو څخه به یې مالی مرسته ترلاسه کړي. هغه به د سیاسي ادارې مرسته هم ترلاسه کړي، مګر حتی دا به لګښتونه نه پوښي. بیا د پوهنتون زده کوونکي به د خپلو جیبونو څخه مرستې راټولې کړي. زده کوونکی چې د مظلومانو لپاره سوالګر شو، دومره جذب شو چې یو ځل یې د هغه کورنۍ د فعالیت په نوم د هغه جیب پیسې وټکولې، ځکه چې کورنۍ ته ورته ګواښونه درلودل چې دا د ماینونو له قربانیانو سره مرسته کوي او په ټولنیزو رسنیو کې هم کمپاین کوي، ترڅو د نړیوالو رسنیو پاملرنه راجلب کړي. که غیر منظم پاتې شي، دوی کولی شي ګمراه شي او سمه لاره ورکه کړي. مګر څنګه یو هوښیار سړی کولی شي له دې پیښو څخه ځان پټ کړي؟ کله چې دا کار ونه کړ، دوی د هغه له جیب څخه د پیسو مصرف بند کړ. مګر هغه 3 ورځې وږی پاتې کیږي.
مګر هیڅ چاته یې ونه ویل چې پیسې نه لري. د هغه ملګري به خامخا هغه ته بلنه ورکړي او کله چې هغه په 3 ورځو کې خواړه تیار کړي، په داسې حال کې چې د هغه ملګري نه پوهیږي چې هغه د 3 ورځو لپاره هیڅ نه دي خوړلي. دا زده کوونکی بل هیڅوک نه و، د منظور پښتين په نامه و، چې د نن ورځې د پښتون تحفظ غورځنګ غړی دی. بدبختانه وروسته میډیا دا تبلیغات وکړ چې منظور پښتون بیا چیرته او چیرې و. منظور له خپلو لا درکه شویو خلکو سره مرسته کوله، خو میډیا د پاکستان د پوځ په هغه وخت کې بریالي هوایي بریدونه ګڼي چې پکې زیاتره ماشومان او ښځې وژل شوي وي. له هغه ځایه چې د ځمکني ماینونو د قربانیانو په اړه دي موږ ډیر معلومات درلودل، مګر په 2018 کې زموږ غږونه تر لرې او په پراخه توګه واوریدل شول. نو د پاکستان فوج په دې برخه کې یو څه توضیحات وړاندې کړل. دوی د طالبانو لخوا وژغورل شول. ځمکني ماینونه له ساحې لرې دي، یعنی پاک شوي، مګر دا به وخت ونیسي او بیا که څه هم په رسمي ډول نه وو، خو فوج په ټولنیزو رسنیو د خپلو جعلي اکاونټونو څخه تبلیغ کاوه چې قربانیان هغه څوک وو چې په خپله یې ماینونه ښخول. دا پروپاګاند په خورا بې حسۍ او بې شرمۍ سره ترسره شو، په داسې حال کې چې نږدې ټولې ویډیوګانې چې موږ ثبت کړي قربانیان یې ماشومان وو. آیا 4 کلن او 15 کلن ماشوم دا ماینونه ایښودلی شي؟ بلخوا ډیری قربانیانې ښځې دي. آیا ښځې هم ماینونه ایښودلی شي؟ د ډیرو خلکو څاروي هم د دې قرباني شوي دي. آیا د دې معنا دا ده چې څاروي هم ماینونه کښینوي؟ او دوی چې وایي چې د طالبانو شتون د بمونو د پاکولو کار ځنډولی، حتی که دا ومنل شي څوک یې د پاکولو مسؤلیت لري؟ اجازه راکړئ په دې اړه زما تجربه شریکه کړم. په 2018 کې موږ ته اجازه راکړل شوه چې د خپلې سیمې لیدو ته لاړ شو. زه او زما کورنۍ شاوخوا 8 کاله وروسته خپلې سیمې ته لاړو. زموږ کلي کې د توپخانې ګولۍ، د هاوان ګولۍ او نور چاودېدونکي توکي پراته ول. موږ 2 ځله منظم فوج ته خبر ورکړ چې زموږ ځای کې دا شیان پراته دي، د هغوی په اړه یو څه وکړئ. هغوی وویل چې د فوج انجینري ټیم به راشي، خو ټول کال تیر شو مګر هیڅ انجینري ټیم رانغی. کله چې ما د دې ګولیو او ماینونو ویډیو په ټولنیزو رسنیو پوسټ کړه نو اردو زما کور ته راورسېده او زما کورنۍ ګواښله. د څه مودې لپاره خو زما وزیرستان ته په تلو هم پابندي ولګېده، یعنی دوی دا ټول کارونه کولای شول، خو د ماینونو ناپاکولو ته یې قسم کړی و. بیا یې وویل چې دا د روس د وخت څخه پاتې دي، یعنی د دوی مطلب دا و چې دا دومره وخت همداسې پاتې و. اوس چې خلک له اپریشن وروسته بیرته راوګرځېدل نو چاودېدل یې شروع شول. بله د خندا وړ خبره دا ده چې روس افغانستان ته راغلی و، نو دا بمونه دلته څنګه پاتې شوي وو؟ موږ اوس هم د حکومت د هغه امر په هیله یو چې د ملک د نورو ښارونو په څیر لکه پنجاب کې چې ژوند کیږي او قانون پلی کیږي داسې ژوند او قانون را سره پلی شي. نور د دې غلطو پالیسیو د پای او د یو سپیڅلي قانون د پلي کېدو غوښتونکي یو. د دوی په ظلم او زیاتی دا مسله نه حل کیږي، ځکه چې موږ له زندان او تشدد څخه نه ویریږو. موږ د خپل وطن درد او غم پیژندلی او د هغه د درمان لپاره هیڅ کله هم غلی نه پاتې کیږو.